د اوبو او انرژۍ وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي کمال خان بند د اسلامي امارت د لوړپوړو چارواکو او مسؤلینو په حضور کې ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. خبرپاڼې زیاته کړې چې کمال خان بند چې د هیواد د اوبو مدیریت، کرنیز پرمختګ او انرژۍ تولید لپاره حیاتي ارزښت لري، د افغانستان د اقتصادي ټیکاو او پرمختګ لپاره یو مهم ګام بلل کیږي. د کمال خان بند د دریم فاز پروژه په رسمي ډول بشپړه او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. له بده مرغه چې دغه پروژه مخکې له وخت څخه ګټه اخیستنې ته سپارل شوې وه، ډېر کارونه یې پاتې وو. د اوبو انرژۍ وزارت د رهبرۍ له لوري دغې پروژې ته توجه وشوه چې په ترڅ کې د دغې پروژې پاور هاوس، اوټلیټونه، خروجي دروازې، کانالونو پاککاري او بیا رغونه او جوړونه پکې شامل وو. نن د افغانستان د اسلامي امارت د لوړپوړو چارواکي په شتون کې دغه پروژه بشپړه شوه او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. د اوبو او انرژۍ وزارت وایي د دغه بند د پرانیستي سره به د سیمې خلکو ته د کرنې اوبو لګولو او برېښنا تولید آسانتیاوی برابری شي. وزیر آب برق ما شب روزه کوشش میکنن که کنترل آب برق، تولیدات برق زیاد کنه و کنترل آب بکنه. وزیر پایدامه ما شب روز سعی کوشش میکنه که سرکار را برای ما جور بکنه. وزیر معدنیات ما شب روز کوشش میکنه که معدنیات استخراج بکنه، برای ملت مردم خود نفقه روزی پیدا بکنه. اسلامی امارت تا امنیت راوست، تا شرعي نظام راوست، ستاغه به چانس قرباني ورکړې و چې شرعي نظام به راځي، هغه د هغو وینو حفاظت یې مو وکړو. تا ته اقتصادي برنامې په مخ روانې دي، هغه د ستاسې وینې عملا په هر ولایت کې غټې غټې پروژې دي. ده نو تا ته څه پکار ده؟ من حیث مسلمان، من حیث یو فرد دی افغانستان او د دې مطبوع د دې نظام تابع به یې، اوس ته به هم لږ بیدار اوسېږي. د خوښۍ ځای ده. تقریبا په جریان د 10 یا 11 میاشتو کې د نیمروز په ولایت کې د 4 میلیارډو افغانیو په ارزښت غټې او وړې پروژې یا تکمیل شوي یا د تکمیلېدو په حالت کې دي او یا نوي افتتاح شوي دي، چې البته د کمال خان د بند دا پروژه دا په دې 4 میلیارډو کې داخله نه ده. دا خو یوه بله لویه حیاتي پروژه ده، طویل المدت، چې ډېر وخت یې در بر نیولی ده. د اوبو او انرژۍ وزارت ګاونډیو هیوادونو ته ډاډ ورکړ چې د اوبو مدیریت به په داسې توګه ترسره شي چې نور هیوادونه به ترې زیانمن نه شي. دغه پروژه د بیا مبارک وي. یو شی چې موږ دنیاوالو ته بیا اطمینان ورکوو، اوس په دنیا کې لکه څرنګه شیخ صاحب مبارک ویلي، وچکالي په دې ولایت کې ده، په ډېرو دنیا هیوادو کې ده. افغانستان اوس یې خپل حکمرانان پیدا کړي دي او هغه خپل اوبو مدیریت کوي. نو د ضرورت سره موږ سره همسایګان هم پراته دي، زموږ سره مثلا او یو خو الحمدلله زموږ داسې یو شرعي نظام ده. موږ کله کله د حضرت امیرالمؤمنین ته ورسو، رئیس ابوزرعت دومره مشفق دي، دا به یارې پرېږدو چې له چا سره هم څه تعامل شته په دې اوبو کې، له چا سره هم نشته. هغه وایي اسلام موږ ته دا وایي چې تا تر څنګ باندې د تا همسایه وږی تږی حق یې ده در باندې چې هغه ته هم اوبه ورکړې هم ډوډۍ ورکړې. دا خو زموږ د اسلام اصول دي. د کمال خان بند ذخیروي بند نه دی چې ځینې خلک په آینده کې دغه غوښتنه کوي چې د دې دروازې پورته کوي زموږ ته اوبه راکوي. دا صرف د اوبو د تنظیم او د مدیریت بند دی چې مخکې هم همسایه هیواد او همدارنګه د نیمروز خلکو ته ډېر متضرر شوی دی او ډېر ضرر ورته رسولی دی. د نیمروز ولایت مختلف سیمې وړي دي، د هغه ته ځاني او مالي زیانونه اړولي دي، او په هغه وختو کې همسایه هیواد هم دا غوښتنه کوله چې تاسې دغه بند وتړئ تر څو موږ د ضرر څخه خبر شو. نو د دغه کمال خان بند جوړوالی چې دی د شالید پس منظر چې دی د دې په خاطر جوړ شوی دی چې زموږ هیوادوال د نیمروز خلک او همدارنګه همسایه هیواد د اوبو د ضرر څخه بچ شي، وژغورل شي. د کمال خان بند د هیواد له لویو بندونو څخه دی چې د نیمروز ولایت په چهار برجک ولسوالۍ کې د موسمي سیلابونو د کنټرول، د 52 میلیونه متر مکعب اوبو د ذخیره کولو او د 6 میگاواټه برېښنا د تولید د وړتیا په موخه ډیزاین او جوړ شوی دی.